السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وطن نم نور هم اچھتلو اطول اللبغار اپنو ماندگی حکومت کی طرف سے راشد خان کو مبارک بات آپ اس ویڈیو میں دیکھئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارک ہمسا مبارک ہمسا خیر اسے تاسو مبارکی دیر زیاد زیادہ طول تا دے طول حواد تا دے دا بریا مبارکی دا سی پلومنی زلوان دے سیمی پائنل تا ہو تلو دا دیر لوی بریا دا او دا دینن بریا او دی تیری ورز بریا دا یو لوی زیر دا یو لوی خوشحالی دا الحمدللہ چا افغانان پا ہر دگر کی اوڑان دی روان دی مو خدا سیاست و پالیسی دا سی لو بی باید لسیاست نجلا و ساتو او دی تاسی دا غا کامیابی دی طولو دی خوشحالی سبب سو او دی لو بو پا برخه کسی کم زیار و تکلیب تاسی کاغی طولو زوانانو تا یو خبی کرده زوانان لدیرو غلط و پکرونو لنشو او لاختلافاتو نرا گرزی دا طولو که دی تاسی خیر ده نو داشت تاسی پا هر میدان که دی افغانانو شمله حس کساتی تاسی تا دی مبارک پی طول افغانانو تا دی مبارک پی او اللہ تعالی دی نور تو پیق در که پا مخ که دو لوبی سپات دی گو که بریادر تا وارو او خ امادگی او خ احتیاط انشاءاللہ مونږ به کوشش هم دا یې هدف هم همدا دی چې ښه وځلیږو خپل وطن نوم نور هم اوچت کړو ټولو لوبغاړو په نمایندګۍ ډېره زیاته مننه او په دې انشاءالله روانو لوبو کښې هم همدغسې ښه وځلیږو او ستاسو د سپورټ نه ستاسو د دعاګانو نه همیشه مونږ ته دعا کړې ده مونږ هم سپورټ کړي یو نو نړۍ مننه او انشاءالله لوبډله ډېره چمتو ده په دې چې دا روانو لوبو کښې دې نه هم ښه وځلیږو او خپل هېواد ته اللہ تعالیم لبریا و نبرخمن لرخ در تعالیم کامیاب راستانه که هم داغ کامیابی سی دا اوس حسیل سوی دام دیری لوی لاست را ورین دیست دا افغانستان نم پنریوال دگر باندی رالور سو خدا تعالی دیو همیشه هم دیست سرلوری لری دیر منن طول ملگو رو تا دیمال خواه سلامو نوایا طول تا مبارکی ورکا او اللہ تعالیم کامیاب لره خدا عمل سے دوستو آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی اور آپ چاہتے ہیں کہ افغانستان ورلڈ کپ جیتے یا نہیں اور افغانستان کی ٹیم میں آپ کا فیوریٹ پلیئر کون ہے آپ نے ایک کمنٹ ضرور کرنا ہے